قام وژنه، ملت وژنه یوازې دا نه ده چې ستاسو د کورنۍ ټول غړي یا ستاسو ټول سپین ږیري او ځوانان ووژني، بلکې کله چې تاسو وژني او سم مو وژني او د وژنو سره مو غلاموي، نو ژبه درنه اخلي. ژبه چې درنه واخیستله که نه چې د موږ اخیستې ده. بیا د تاسو نه کامپال وطنپال مشران ځوانان وژني، نیسي، بندیان کوي، لکه نن په پښتونخوا کې ژبور مشران، هغه ژبور مشران او ځوانان مو وژني او ورکوي، بندیانوي، کوم چې وطنپال وي، ملتپال وي، په خاوره مین وي. هغه حقپال علما چې هغوی بیا غږ اوچتوي د دوی خلکو دپاره، د دې ځوانانو دپاره، د دې مشرانو دپاره، د دې کورنیو دپاره، د دې ظلم دپاره چې په خام باندې کېږي، بیا هغه علما وژني. خو نن خو موږ او تاسې ولیدل د ګوتو په شمېر به زموږ یو څو علما وو چې هغوی به حق خبرې کولې، د ملت دپاره به یې غږ اوچتاوه، نو هغه خو یې ورک کړل. دشمن هیڅ وخت ستاسې په دیندارۍ باندې کار نه لري. نن موږ په پښتونخوا کې ګورو په سلګونو زره تبلیغیان، په سلګونو زره علما، مفتیان، طالبان لګیا دي، هیڅ کار په نه لري. ځلوبۍ م ورکوي، میټۍ م ورکوي، شربتونه م ورکوي، په لیارې په کوم بس کې چې دوی د هغې هیڅ تلاشي م نه کوي. خدای دې وکړي چې موږ او تاسې نر او ښځې، واړه او غټ، زاړه او واړه ټول دیندارې شو، دوی په خوشحال دي، ځکه چې قام پاتې، خاوره پاتې، هر څه پاتې او دوی به ورباندې مزې کوي. ویښ شئ ځوانانو.